دعوه که شکم دیر منگا د دی هغه کمزوری چې کم دی هغه را مخې ته کوو چې هرته دی کمزوری دی نو نن چې دی یو ښه کار وکړو نن یو پازیټیو کار وشو پکار دی چې پرون موقع باندې موږ ان شاء الله دې هر قسم لا دا کسې ته تم صحیح وکړو ان شاء الله موږ تاسو سره په دې موقع باندې وراړو د انجام ما تاسو ته تاسو ټیم ته چې کوم دی ډېر مبارک شه تاسو ته تاسو ټیم ته ډېر مبارک شه الله موږ تاسو